د خیبر پختونخوا د ملي امنیت د ورکشاپ ګډونوالو د شمالي وزیرستان دوره کړې. جی او سی 7 ډیویژن میجر جنرال انجم ریاض ګډونوالو ته په وزیرستان کې د امن او امان په صورتحال او د پاکستان پوځ لخوا د جوړ شو پرمختیایي پروژو په اړه معلومات ورکړي. ایف سی د خیبر ضلع په لنډی کوتل تحصیل کې په غیر قانونی توګه د میشتو غیر ملکیانو لپاره د ټرانزټ کیمپ خلکو کې خوراکي مواد او د یخنۍ ضد سامانونه تقسیم کړي. مانډر د شمالي وزیرستان په دتخیل تحصیل کې د مدرسه قاسم العلوم دوره کړي. د لیدنې په مهال یې مدرسې ته د مرستې په توګه قالین، راشن پیکج، د ماشومانو ذهني او جسماني پرمختګ او د لوبو سامان هم ورکړی. پخار سپورٹس کمپلیکس کے دے ایف سی نارتھ پر ملگرتیا روان دا باجوڑ پریمیر لیگ دریم ایڈیشن خپلو اخیرنو مرحلو تا داخل شوے دے. دا وو ہفتو نروان پا دا غلیگ کشپک دیر شو ٹیمونو برخا غستے وا.